کا سنگے رورا سپا خبر ادا میرا جسم میری مرضی کوار دے سملا میرا کو بگٹر کے سملم کو پندالو کے سملم او کند سملم وے سنگ استا مرضی یار روڈ دا سرکاری روڈ دے پاس یار سمبل کو تلوار میرا مال خوب رغے تنگول مکوا پاس دے نہ شما مڑا یار تا جی بس اڑے یار دے سمارے ساتھ دماغ خراب دی یار مزغم خراب او میرا مزغو میری مرضی دھاس پلان جور دم اس تلوار دا مڑ دس رب سڑے سکی یار زا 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 نشتا زا دس پلے ونی اڑے دی مڑا پاگا بل بل اڑ یار تا اول دا مزاق ٹائم دے جموں تلوار دا ٹھیک تے مڑا بس خیر دیا کار ابو شی کنا یہ لگا خبر خونی صبر دا تا کوم یار ہاں جی وایا سنگ چل لے مڑا تا ما سرا جی بکارو کرا شہر موٹر سائیکل ٹول لار دے تا بند با گھر باندھ رہا تو شو میارا مڑا خیر دے خبر تا کوم تا ٹک ٹاک میں مست ویڈیو ورکڑا داس ہے مخ سرا ہاں مخ سرا نہیں مخ سرا بھی یوجین لاند کمنٹ کو کمنٹ کے لاند نمبر رو لے گو ہاں اگر پوت مس کال میں ہوتا کو پوت پوت مطلب اگر پوت نہیں ہاں ہاں پوت پوت آ وا پوت مسکال میں تو یار چرنگ کو داس ہے چرنگ کو کہنا بس یار لگ میں سر گپو لگا ہوا مخے سرے بھی زرو لے گئے چبی زرو لے گئے ڈارے کے انگلینڈ تھا بوتلم انگلینڈ تھا انگلینڈ کے میں نیشنلٹی ہوا گستا داس ہے ال تم ودری کارخانے جوڑ کڑے اوہو واپس رالم بیا چ واپس رالم دل تم مکے ہوا گستے مڑے بنگلی او دانیم گھرم زمائش تھا داس ہے دانیم گھر میں ہوا گستو ہاں بس یار روٹھے تا نہ سما پدی صاحب روٹھے تا نہ سما آوا روٹھے تا نہ سما پلار میرا گئے ہاں نو بس کھلے نہ رہ پیدا آواز رات کو را سی وی وی پاسا ہاں بس یا زنا پاسے دما ہاں او جے بدی صاحب ایسے تا راکڑ کنا دا سوے ڈائریکٹ دا خبر پاسے دم خوب دا لگا سین خبر او اسی رال دور ٹائم جائے کماڑا زما خوب زما مرضی از خیال لے دے تھا ک پکم مخلوق اڑے دلو یار السلام علیکم وعلیکم السلام خیر خیر دے یار مجید داس کہ یار دار اسن لگا کر تیرے یارا تو اس پوز دا زما پوز دا زما بمخت زما پوز بنیا استاب استاب مخت استاب پوز زما داریش زما پوز شوا استاب استاب مخت استاب پوز شوا زما پوز زما بمخت زما پوز شوا شیر تے جوڑ شو کنا کیا لیدی مسوان تک شیر میں تو مالا تنن سبا جی بکارن رائے کڑ سچ استاب پوز تے بدا چل نہ کہ گندا مالا گندا انسان زما بدن زما مرضی استاب کے سکار دے یا سنگ جسم ستار یار اللہ پیدا کر دار اللہ جسم دے پدی بہن لومبے دا اللہ حق تے سنگ تا چ زما چ سما زما مرضی مرضی سنگ راش تا جاب بیس مڑ شو قبر دلڑ شیا کا ٹائم کی مرضی رے چائی مڑ دا آ خلق نہ تا پوس کا چ سوک معذور یار چا لاس نے چا پن غین تا پوس کو استار اخ پر چا پ اختیار کر استار لاس چا پ اختیار کرے اغی تا سورہ تکلیف نہیں تا سو روغ جوڑے پار سوان برابر یہ اندامون برابر دین تا دا خبر کہ زما چ سما زما مرضی الہ کر ش خبر کو ما کرونا وائرس چ راوت دی یارو ددک خوچا سر پی کر نشتا کنا ددک خوچا سر پی کر نشتا تاسو ته گپ جوړ کړه دیکھو میرا جسم او میرا مرضی باندې ټول ټایم ضایع کو دا کرونا وایرس ته چا سر غم نشتا دا غینم مړ دی خلکو مزاک جوړ کړه چا په موټر سایکل لیکلی ویلکم کرونا وایرس چا به سی لیکلی چا به سی لیکل د څه مطلب دا څه کپ دا په موږ د الله عذاب دی راشتو په سعودي کې تواب بن شوی دی تواب نه کې دا سور غټه عذاب دی په موږ باندې دا سور د خفقان خبره ده موږ د پاره الهغه ستاسو خبره خو به هي صحیح دی یار ما خو به هي په غپ غست یار خپه دی کړم ډیر زیات دا خو به حقیقی خبر دی وکړه تا یار ٹھیک ته ماړه وزا بس هیڅ خبر نشته دا زه ٹھیک ته زم بیٹک تا کی نه دا ته زړه لړا نه یار हेलो आई एम कोरोना مرضی الهغه ستا لاس څنګه مرضی چا دا یار پتنه لګی دا ور دې څه مطلب یار لاس الهغه سم شه دا ور الهغه سم شه یار د دې څه مطلب الهغه دا څه کې لاس کنټرول کومه نه نه کنټرول کی څه کې یار الهغه الهغه دا څه کې یار وای پتنه لګی الهغه الهغه دې څه مطلب یار دوار یار دا ور یار الهغه تا
تاسو ته خندار اغست را وردار ها و شیر شو کنه شو نا چې زما په مخ باندې دا نو ستا بوزه دا وای چې زما په مخ ته زما بوزه نه زما بوزه خو نو ستا بوزه خو نه دا اولله دا څه چې زما په مخ ته کنه نو زما بوزه شو کنه نو چې زما بوزه شو نو زما بوزه دا چې ستا زما په مخ شو نو زما په مخ ته کنه ستا په مخ خو نه دا زما په مخ شو نو زما بوزه دا ستا بوزه خو نه دا کنه ستا بوزه او ستا بوزه دا Stop, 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 st